الله الرحمن الرحيم رزو منغا پا جنرل هستالوشي كي پا نر ويستيشو یا عصبي نس كي منغ پا نر فيبر باني خبري كو یا عصبي اليابو باني خبري كو نر فيبر تعريف منغوايو چي تعريف چيش تصدول تعريف كيگي بي دا آغي سخوروس سا دا آغي پا انواو باني خبري كو نظر د هغه په پخونو په اساس باندې نر فایبر مونږ وایو دی ته چې اکسونونه او د هغه پخونه دا ټول د نر فایبر په نامه سره یادېږي. مونږ وایو چې اکسون او د هغه پخونه نه مطلب دار چې اکزان او د هغه پخونه کغه مایلین شیټي یا شوان شیټي دغه مایلین شیټ هم درغه شوان شیټ او د هغه او اگزان د دې ټولو مجموعه ته مونږ د نر فایبر په نامه سره یادو. نر فایبر تعریف داسې کوو چې اگزان او د هغې پخونه پخونه عبارت دی له مایلین شیټ او همدارنګه شوان شیټ دې مجموعه ته مونږ څه وایو نر فایبر په نامه سره یادو. اگزان او د هغې د پخونو مجموعه ته مونږ څه وایو نر فایبر وایو. مونږ د نر فایبر په انواعو باندې خبرې کوو. نظر پخونه ته مونږ هغه عصبي الیاف یا هغه نر فایبرونه چې هغه هم مایلین شیټ لري او همدارنګه هم شوان شیټ لري دغه نر فایبرونه زیاتره په پیریپرل نروي سیستم کې دي. یعنی پیریپرل نروي سیستم کې چې کوم نر فایبر دی دا هم شوان شیټ لري او همدارنګه هم مایلین شیټ لري. دواړه هم مایلین او شوان پخونو لرونکي دا کوم ډول نر فایبرونه دي؟ هغه چې محیطي عصبي سیستم یا پیریپرل نروي سیستم کې چې کوم نر فایبرونه دي دا هم مایلین او هم دارګه هم شوان پوخ لري. بل هغه نر فایبرونه چې هغه یوازې مایلین لري او شوان نه لري نو دغه نر فایبرونه چې دي دغه یوازې هغه عصبي حجرات دي هغه نیورانونه دي چې هغه په مرکزی عصبي سیستم یعنی دماغ او نخا کې موقعیت لري. دلته یوازې مایلین لري. دلته کې د شوان حجراتو په عوض باندې دلته شی وجود لري نیرو ګلیا وجود لري. بل هغه عصبي الیاف یا هغه نر فایبرونه چې یوازې په خپله شوان لري یعنی د شوان شیټ لري یا شوان سیل لري دا چې د هغه نیرونونه دي اوټونوم نیرونونه. اوټونوم نیرونونه دغه چې هغه اوټونومیک عصبي سیستم دی دغه ډول کې چې کوم نر فایبرونه دي دا یوازې شی لري هغه شوان سیل یا شوان شیټ لري. ځینې عصبي الیاف په مکمل ډول سره ښکاري نو دغه یوازې بعضې نیرونونه چې په دماغ او نخا کې موقعیت لري دا چې هیڅ مربوطه ساحه چې دی نه لري. نو اوس مونږ وایو چې نر فایبرونو تعریف مونږ داسې وکړو چې عصبي فایبر د تعریف یا ډیفینیشن په اساس د اگزان او د هغې د پخونو مجموعې ته مونږ نر فایبرونه وایو. ځینې داسې نر فایبرونه دي چې په محیطي عصبي سیستم کې قرار لري او د محیطي عصبي سیستم نر فایبرونه دا دواړه شیټونه لري هم شوان لري هم مایلین لري. ځینې داسې دي چې نر فایبرونه دي چې په مرکزی عصبي سیستم کې دي یا دماغ کې دي یا مثلا په برین کې دي یا سپینل کارډ کې دي دا یوازې چی لري مایلین شیټ لري. ځینې داسې دي چې یوازې شوان شیټ لري چې هغه عبارت دی د اوټونومیک عصبي سیستم کې چې کوم نر فایبرونه دي. دا نظر پخونو ته د نر فایبرونو هغه ډولونه وه او د هغې هغه لوکیشن وو چې په دې په باره کې مونږ مکمل شی وکړه خبرې وکړې. دا مثلا ډینډرایټ څخه عبارت دی. د په خپله سیل باډي ده او د سیل باډي په داخلي برخه کې هسته ده او د په خپله د اگزان څخه عبارت دی او دغه برخه یې د سینف څخه عبارت ده چې مونږ وایو. اوس د دغې اگزان او د دغې اگزان په شاوخوا کې چې کوم پوخونه دي دې ټولو مجموعې ته مونږ د نر فایبر په نامه سره یادوو. دغې مجموعې ته مونږ څه وایو نر فایبر وایو.
رازو عصبي حجره د فیزیولوژي له نظره دوه ډیر عمده او اساسي خواص لري چې یو ډول خواص یې د اریټیبیلیټي ده چې د مختلفو کیمیاوي او فزیکي عواملو په مقابل کې د خپل ځان څخه شیخه یې عکس العمل دا یو ډیر عمده او اساسي خواص دی چې په ټولو عصبي حجراتو کې یا نیوران کې موقعیت لري چې هغه یې د اریټیبیلیټي یا تخریج څخه عبارت دی چې د کیمیاوي او فزیکي عواملو په مقابل کې د خپل ځان څخه شیخه یې عکس العمل. دویم عمده خاصیت چې لري هغې ته مونږ کنډکټیویټي ده، یعنی مطلب دا شو چې په دغه حالت کې د کنډکشن یا د ارتباط دنده په غاړه لري، یعنی عصبي حجره دنده دا ده چې تا په خپله د امپلس یا د سیالو د انتقالولو دنده په غاړه. دا دوه ډېر عمده او اساسي خواص دي، یو اریټیبیلیټي یا تخریش دی او بل یې کنډکټیویټي یا د امواجو یا د سیالو انتقال دی. بل ته هغه فیزیولوژي له نظره ریفرکټوري پیریوډ دی، بل یې سینسیټیویټي ده. او دا ټول حالتونه په دغه سلایډ کې څنګه شوي ښودل شوي دي، یعنی کنډکټیویټي وایم دته کله چې دلته په خپله د نیوران امپلس راشي، دغه امپلس د ریټونو په واسطه سیل باډي ته انتقالیږي او د سیل باډي څخه بیا وروسته اګزان ته انتقالیږي او د اګزان څخه وروسته بیا نورو برخو ته څنګه کېږي انتقالیږي. او بل دا شو چې د کنډکټیویټي شو اریټیبیلیټي دا شو چې د مختلفو کیمیاوي یا په مختلفو فزیکي عواملو په مقابل کې دغه عصبي حجره چې دي د خپل ځان څخه شیخه یي عکس العملونه ښیي، چې دغه ډول عکس العملونو ته مونږ د اریټیبیلیټي په نامه سره یادوو. یو یې کنډکټیویټي شو، بل اریټیبیلیټي شو چې دا ډېر عمده او اساسي خواص دي د یو عصبي حجرې یا د نیوران. بل مهمه موضوع زمونږ د نیوروګلیا څخه عبارت ده چې ان شاء الله دا تاسو ته په بل سلایډ کې تشریح شي چې نیوروګلیا څه شي ته ویل کیږي.